السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جيران محترم وملغرو، يخبل غزل ده سر شريكم مطلع ده چه پتور اشپا کے ده سبا پلور سفر کوما، پتور اشپا کے ده سبا پلور سفر کوما، اشنا چسکے گی زستا پلور سفر کوما، پتور اشپا کے د سبا پلور سفر کوما، اشنا چسکے گی زستا پلور سفر کوما، زل کڑون کوم مزل خو تر منزل برسم، ز لکڑون کوم مزل خو تر منزل برسم، لک مجنون یم لیلا پلور سفر کوما، د محبت نخ خو بالکل پکې نو وینم، د محبت نخ خو بالکل پکې نو وینم، صدا زړګیا چې د چا په لور سفر کوما، د محبت نخ خو بالکل پکې نو وینم، صدا زړګیا چې د چا په لور سفر کوما، زړګیا بیا دے ہم من مزن دیار پلوری، زڑگیا بیا دے ہم من مزن دیار پلوری، خبر پوہیگم دبلا پلور سفر کوما، پیبتدا ہوئے توبا توبا خیران کرم پزان، پیبتدا ہوئے توبا توبا خیران کرم پزان، اس دی خدای خیر کری انتہا پلور سفر کاؤما، خلیل ودان چی حق تحق وای مدا سیما، خلیل ودان چی حق تحق وای مدا سیما، خرچا پریخیم تنہا پلور سفر کاؤما، خلیل ودان چی حق تحق وایم ادا سیما، ہر چا پریخیم تنہا پلور سفر کوما، ہر چا پریخیم تنہا پلور سفر کوما.